کاروبار بکې مسبخین وخت براشي زودرې ګیر دا کار دا ګوټ خلاصو مده دا یو دو چرچې دا برابر کمنو بیا بکو ورې دې سړی دا سودا ورکوم دا هغې نه پس بکوم نو دا مانځه وخت بشي زه مازدیګر سره بیا قضا وکړو تا ته پته لګي چې د قضا خو دې اوکړه خو ګناه سي سونه وګټله مازدیګر بیا یاره دا کار به خلاص کړو زه ماښام سره بیا قضا وکړو ماښام بیا زه ماسخوتن به ټول منځونه قضا وکړو ماسخوتن خو بیا ټي وي مردار کور کې پروت هغې ته به څوک کینی زه منځونه لاړل برباد شو اور دې او چال دې ګورې دې په سړي ګناه کوي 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 دې ګناه یې وجیبه سر دی د ګناه داسې مثال دی لکه لختې چې پاکې نه گن پکین خلین خلین خلی اخیرا کیا اگر گن لگا لختی پور دمرا کلک شو چی بیا پا چوکاو پا سیخ باندی تے گن نوزی دقا رنگی دا گناہ میں سالم دی یو گناہ در باندی کئی پڑا دی تور داغ رازی بیا گناہ کئی بیا تور داغ رازی بیا گناہ را دی بیا تور داغ رازی نو دا داغ لرکول سان دی که اللہ دی یاد که مرگ دی را یاد که زانتا ذکر دیو که نو دا داغ بلار شی سی قلب شی او کرا داغ لا نرا نو کلا بل ران علا قلوبهم ما یکانو یکسبون لطک تور شی بس بیا شیطان اجت نشتا دی بیا خپل ځای کې نور کار بکی چې زړه تور شو د انسان بیا نه کې تړن کېږي روح بیا دی ګناه کوي نو دی مختلف چالونه او حربې استعمال یو سړی چې تا د دیوال سوري ته ناستو او دو غرمه د ټکنه غرمه له دیو ته ودري نه غانا دا شیطان راغی پیسو هغه که پاسه مړوي د خوب لري خو ارشي خوب نه نه دیوال د غیر اپروزی ظالما کله دیوال د باندې را پریوت مړی ویخا ویدنه گوره دی ویخته غریب لال خواتا چه لال دیوال را پریوت زر دی راغی و ودا شیطان خود انسان پا شکل دیره بودا بابا پخپووتا پریوتی را خوده دی خوشحال لکه تا خو ما سر دیر لوی احسانو که کدی پاسو دی نو منو اس بلا دیوال لبند را پروتی و پا دی خوب کی بیو جلی و ما دیر خدی را سر اکرل تسو که یرا تا خو ما سر دیر خوک رو وید شیطانی ما او شیطان تا گوره خیر خیگلی تا گوره تو شیطان نے تو خوچتا دا خدا نیک بندے سوک ولی سوک زبرگ انسانی ما سرے سونا وی شیطانیم کنا خدا والی وی نا شیطان سوک دا مرگا بچ کئی وی ظالم شہید کے دے اوز بتم راتا جنت کے تاوی دے راتا وی دے شہید کے دے کدے والد باندے را پرے ہوتے ہو میں ادھرے گا چھے شہادت دا مرتبہ خود نصیب نشکن دے نا میں ہوئے ستے ورہ قسم قسم چالونا والا وردی پا مختلف طریقوں دا لراتا وی گی او چې کله مری بیا قیامت نه مخکې دا بچی پیدا کیږي ما د مولانا شمس الحق افغانی رحمت الله علیه نه اوریدلی یو ځل بیا مې کتاب کې ولیدل خو هغې نه مې اوریدلی مې دا شیطان اگی اچی ځان سره ترخ کې ګرځی او چې کله هغې کې هغه بچی برابر شي نو ویې غورځی نو بچی تیوځي او په زرګونو بچی راوړي یو شیطان په زرګونو نو دا بچی خو دغسې څه مري او څه دغه کېږي چې کوم وخت کې د قیامت دا وخت رانږدې شي او الله تعالی دا نظام درهم برهم کوي نو ده پسې به اسرائیل علیه السلام ورشي ده نه هم سه وباسي که لکه بچونه چې سه وباسي لکه غوندې مهلت به ولا ورکړي د الله هر شي کې حکمت دي به ته منډې وایي نو په بچ کېدو خو نه شي خو هغه منډه ته وایي خو لا ټیمې یو منټ نیم پاتې او سجدې به لګوي سجدې به لګوي یا الله توبه و باسم توبه و باسم یو ځای کې به دې سجده ولګی نو اسرائیل علیه السلام بیا کلکه ونیسي خو هر شی پوه شوې چې کوم ځای دې سجده ولګوله وی نه دا کوم ځای دی وی د آدم علیه السلام قبر دی مخکې او توبه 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 د هغه سجدې نه به توبې وباسي او دغسې یو روایت کې راځي چې قیامت کې به دې سوځي سوځي په زرګونو کاله به دې وسوځي نو رب العالمین به را وباسي او آدم علیہ السلام بہت جنت نہ رو باسی زی یو کارو کا کنا اس اللہ تا پتہ را چی دی دا کار نہ کئی وی یو کار خو کا کنا وی اس دی آدم علیہ السلام تا سجدو لگا و اس تیم بخم تا اللہ پا علم کی دی چی دی دا کار نہ کئی زکر اس سجدو کن اس تیم بخم سمرا با جہنم کی چغی با وی دمر روڑی با باسی چی جہنمیان برادر چغو نہ تنگی دمر چغی با باسی وی دا اس سجدو لگا و نو بخم دی وی دا چل نکو دا کار نکو دمر زدی دی خد دمر زدی زان دا زدم گوره دا شیطان صفت ده نو چه کلا دی جهنم تا اللہ دن نکی یو حدیث پاک کرا دی چه کم وقت یو انسان پیدا شی ماشوم او دی کلا رو رو بالغ کی گی نو یو شیطان و سر مرگری شی قرین ورتوی ادھا مرگری یعنی پیوست مرگری او سر مرگری شی نا و سر تر مرگ پور نور شیطانم لگی دری خود اگا یو و سر تر مرگ پور مرگ پوری بی نو دا قیامت پرست چه دا کافر سلی اللہ جهنم تا غرزی
یا دا بدبخت گنہگار چې الله جهنم ته غورځي نو چې هغه کمی د جون مرګره شیطانونو اب اوسر پیاو پړی وتړي پیاو دغه به وتړي سورته وای دا اتکلې باندې زنجیر به وتړي او دواله به جهنم ته غورځي. مولوی صاحب د خدای پاکو بخي دا حدیث مونږ ته وینا غوي وی هغه سزا د انسان هغه عذاب په خپل دی خو دا ډېر لوی شرم دی چې په یو زنجیر سړی د شیطان سره تړلی شي وي او جهنم ته غورځي. دې ذلت نه دې ملا محفوظ وساتي. جهنم ته رب العالمین غورځي نو هلته به وته د اور کرسۍ تیاره کړي نو دی به پی ودرېږي او دا ټول جهنمیان به ورته مخامخ کښېنئ. ځکه نه دې یارانو ته خو لس تقریر وکړه دا خو ستا د لاسه دې جهنم ته راغلي دي کنه. نو دی به څه وایي؟ وقال الشیطان لما قضی الامر ان الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فاخلفتكم. یا وعد رسول الله کړی وي او سره ما کړی و. الله خدا وعده کړی و چې مرګ شته جنت شته دوزخ شته عذاب شته خوشحالي شته دا سیزونه د الله وعده رښتونی و. بالکل چې سی ویلو بالکل رښتیا و. یا سره ما وعده کړی و چاته به مې خدای نشته چاته به مې دوه دی چاته به مې مرګ نشته چاته به مې جنت نشته چاته به مې دوزخ نشته فاخلفتكم. ګورې ما ټولې وعدې در سره خرابې وکړلې ټول غلطه ثابت شوه. وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم. نو بیا دسترګو کې جهنميان لګي خورې چي وي ما سره مټه خو نه وره خپل چې باندې مې زنا کار غانې کولې ما سره مټه خو نه وره نیولې چې بوت مې در باندې سجده کولې تاسو زلي دي ما ما خو زلي له ټول کې وسوسه چولې دا ګناه خو تاسو په خپل کولا ما کوم یو سړی دا مټه نیولې دا په زور مې بوت کې نو لکه شابه سجده وته کاوا کم یو سلیم په زور را نیولې د ګناه ته به کینو لږ شابه د ګناه په کوا. او ما کان لی علیکم من سلطان الا ان دعوتکم فاستجبتم لی. زما خبره ما نه او چې هغه کوم الله تاسو خالق دی رازق دی مالک دی دا خبره نه باندې ما انا بمسرخکم وما انتم بمسرخیه. نه تاسو زما د چغو جواب کول شو نه تاسو را چغو جواب کول شو واخې چغیوس تاسم چغی و باسم زبم چغی و باسم بدبختیارو چې کم ذات رزق درکو کم کور درکو کم عزت درکو کم جون درکو کم مال درکو کم بچی درکول کم نعمتونه درکول دا خبرم نه مننه او زما خبرم مننه او ما کم یو دمټه نیولې د ګناه ته مې کینولې دا یو تقریر وو کدا زیات په خورو پسترو کې خورې چول درونو دا زمون خطرناک دشمن دی. ان شیطان لکم عدو فاتخذوه عدو. قران حکیم کې الله فرمایي دا ستاسو دشمن دی او دشمن یو غنه غوري او ستاسو نیکه د آدم علی السلام او دنیا د حضرت حوا دشمن دی. نو چې ارکلت او د جنت نه د په وسوسه تاسو راوته یې نو دې ظالم بدبخت ته خپل دشمن او سم دشمن دی. یو سړی چې لپړه کور کې نو نیریږي وې د زوالیو ما یو سړی چې تا کنزلو کې نو نیریږي وې د ماته پلان کې وخت د ما مور کنزلې و د ما خځه کنزلې و. نو دا بدبخت خو سړی باندې دا چې څومره ګناهونه او دا کنزل کې خو له پوجا کېږي دا څومره چې سړی جهنم ته او د الله په غضب او په قهر ته اخته کېږي خو له د پوجا کېږي کنه. نو ولید مونږ ومنو چې کوم حکمونه ته الله او د الله رسول ویلي دي کته هغه حکمونه پابند نه کې دا شیطان تابعدار شو چې دا کوم سي نه الله او د الله رسول منه کړي او ته منه نشوي او کار دې وکندم د شیطان تابعدار شو. پروردگار رب العالمین موږ د شیطان دا چالونو نو داغه د وسوسونه محفوظ ساتلی کی دعا کړه چې موږ الله پاک له حفاظت راکی. یا الله شیطان د سکیمونو نو مساعد الله را در چالونو نو مساعد. دو دشمنان دی یو ته نفس ماره به سوی دار انسان دنه د زړه دنه غل دی او یو دا شیطان دی ابلیس دا د بار غل دی چې دا کور غل او دا بار غل یو ځای جوړه کندر کیږي. کله کور غل نه دا بار غلم څه نشي کولی او کله دا کور ویو دا بار نه نو بیا هم کاته نیمګړی وي دا نفس خواهشاتو نفسانیو دا شیطان دا دغه نه دا دوکونم پروردگارا دا گرفت نه الله مو محفوظ وسات. الله چې څومره ګناهونه هم کړی دي الله تعالی ته داغي معافي نصیب کړي. الله چې څومره مریضان دي ته ول شفاء ورکړي. الله چې څومره قرضداران دي ته قرضونه خلاص کړي. الله چې څومره مسلمانان د بیت الله حج لته دي پروردگار ته حجونه او عمره طوافونه قبول او منظور کړي او په خیر او په خوشاله باندې الله واپس راوستل کړي. الله زموږ په حال رحم وکړي. خدای کړه چې یو بل سره رواني دښمنه بغضونه حسدونه دي پزړونو کې هغه الله په محبتونو باندې بدل کړي. الله موږ د دنیا او د آخرت د فتنو او د مصیبتونو د خپل قهر او غضب نه پامن کړي او ساتي د دواړو جهانو همیشه خوشاله نصیب کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه وسلم.
سرائیدین اسلامی کیسر اینڈ سٹڈی سینٹر حنیف اللہ اینڈ قدرت اللہ دکان نشتراباد راستہ مدینہ مسجد نیست سکندر پورہ چوک پشاور موبائل نمبر 0301-88-91-321 دوبے دیر نمبر 0345-91-47-115 پاشا بلکہ دل دیر ہما دے گران لحاظ انسان لہذا ما دشمار دا خپل سپونا بہر نکڑی نو یار اکڑ زما ناتوان لہذا استاد در ملنگ ما محبوبا ما پری خدا پل خان و مان لحاظ استاد در دخس لحاظ دی پما دمرا کل جہان لہذا مور و پلار زار شاہ د محمد امین تانا نپوہی گم دی کرم سشان لہذا و دلدار پتا ختما اللہ کڑا دل ربائی دل دارا پتا ختم اللہ کڑا دل ربائی دل دارا پتا ختم اللہ کڑا دل ربائی جن خوبان د جان تا تا محبوب خدا وائی دل دارا پتا ختم اللہ کڑا دل ربائی دل ختم اللہ کڑا دل ربائی یار دا دم دورا اللہ کڑستا پنورا یار دا دم دورا اللہ کڑستا پنورا یار دا دم دورا اللہ کڑستا پنورا اللہ تے منظورا پا حسن پدائی بائی دل دارا پتا ختم دلدارا پتا ختم اللہ کڑا دل ربائی و خوبان دا جہان تا تا خوبان دا جہان تا تا محبوب خدا وائی دلدارا پتا ختم اللہ کڑا دل ربائی دلدارا پتا ختم اللہ کڑا دل ربائی یا نبی الکریم تا ہم ذریت
یتیم تا نبی الکریم تا هم در یتیم تا نبی الکریم تا هم در یتیم تا وانو اللہ پتا ختمہ اللہ کر دل ربائی دل دار پتا ختمہ اللہ کر دل ربائی خوبان جہان تا تا محبوب خدا وائی دل دار پتا ختمہ اللہ کر دل ربائی دل دار پتا ختمہ اللہ کر دل ربائی موسیٰ نبی پتورا کڑورا درب غفورا موسیٰ نبی پتورا کڑورا درب غفورا موسیٰ نبی پتورا کڑو راز درب غفور نو تا مجھ تبا پر نور تا مجھ تبا پر نور تر لا مکان بی آئی دل دار پتا ختمہ اللہ کا دل ربائی و دل دار پتا ختمہ اللہ کا دل ربائی نسیم ورشا خدا دپا دیس رب ترغ خوک دربار بیا دہدار سلات سلام تحفہ میں پیش کا پسد عجز تر حغین اندار بیا دادا پخت صندوخ کل باب السلام کا قربانی شترنا سو سوا ربیا شدا خلا پسد دب اغ حرم کی دروزی پوری سینک پار بیا وائد جہان روح ستا پروح وی درود دی ہمیشہ بار بار بیا وایا خدا دی وسیل مقام نصیب کا دعوے نا دی تکرار زروار بیا بہار کلبا راضی دوبار بیا ہگستا پا محنت تاند بوٹی اوچی گی کتا زشید ابری بہار بیا مختار بیا او یا اللہ دا پاک نبی پا برکت فسر حد کی دا اسلام نغار بیا خورشید شمو تخکار بیا
محمد
قربان شما اے زما شیرین دلبر راش راش پا قسم چستا قدم می پسر خوخ دا تر شاہ دا بحر بر راش راش فرش دسترگو غوڑا اما قدم پرکی دا نازنین ناز پرور را شراشا اسپوگ میں لگا دسوری تا تخکاری حسی شانی جلو اگر راش راش تہجران پتیغ ددر پسر سرین مروزی خان جسے